अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। څنګه چې تاسو په پریویو کې انټرو کتا کچره داسې انټرو تاسو خپل یوټیوب چینل لپاره جوړول غواړئ نو ویډیو د ځان سره لایک کړئ او ویډیو تر اخره پورې ګورئ. ویډیو مسکیپ کوئ. ډیر سپیشل انټرو دا خپل یوټیوب چینل لپاره تاسو په خپل موبایل کې تیار کړئ. کچره زموږ په چینل باندې څوک نوی راغلی نو زموږ چینل د ځان سره سبسکرایب کړئ او ورسره د نوټیفیکیشن بیل آیکن هم آن کړئ چې هر قسمه داسې نوی ویډیو راشي او تاسو ته نوټیفیکیشن ضرور رسي. نو راځئ دا ویډیو سٹارټ کوو. فرسٹ اف آل به تاسو په خپل موبایل کې کاینماستر اپلیکیشن اوپن کړئ. څنګه چې تاسو سره کاینماستر اپلیکیشن اوپن شي نو تاسو لاړ شئ میډیا له او دلته نو یو بیک ګراوند پکچر سلیکټ کړئ. ما خپل یوټیوب چینل لپاره یو بیک ګراوند پکچر جوړ کړی دی. زه به هغه سلیکټ کړم او د دې سایز به برابر کړم. بیا به تاسو لاړ شئ لیر ته میډیا له او دلته نو یو گرین سکرین ویډیو تاسو ایډ کړئ. د دې گرین سکرین ویډیو لینک په ډسکرپشن کې موجود دی. هلته نه تاسو ډاونلوډ کړئ او د دې کروما کی آپشن تاسو دلته نه آن کړئ. یو ځل به دا پلی کو. څنګه چې دا پلی شوه تاسو له ښکاري تاسو به د دې منځ ته راشئ. څنګه چې د سرچ اوکې شي او دا داسې الټه شي نو تاسو به په دې باندې د بیک ګراوند پکچر باندې به تاسو کلیک کړئ او د دې د دېخوا سایډ به تاسو کټ کړئ. تاسو به دلته میډیا له لاړ شئ او دلته نه به بلیک سکرین یو بیک ګراوند ایډ کړئ. څنګه چې تاسو دا ایډ کړئ نو تاسو د پلس نشانه پورې وداسئ دا ایرو راولئ او بیا ولاړ شئ لیر ته میډیا له او دلته نه به د خپلې لوګو یو پکچر سلیکټ کړئ. څنګه چې ستاسو د لوګو دا پکچر ایډ شي بیا تاسو لاړ شئ کی آپشن له دلته به یو پلس واخلئ او دویم پلس چې تاسو واخلئ نو ستاسو دا لوګو لږه به بره کړئ. دینه بعد به تاسو لاړ شئ لیر ته او دلته نه به په ټیکسټ باندې کلیک کړئ او دلته به ولیکئ www.youtube.com/ څنګه چې زه د خپل چینل نوم لیکم نو تاسو د خپل چینل نوم ولیکئ. څنګه زه لیکم پشتو کریټرز او په اوکې باندې به کلیک کړئ. د دې سایز به تاسو دلته کې برابر کړئ او بیا لاړ شئ پاڼ ته او دلته نه به تاسو پاڼ سلیکټ کړئ. څنګه قسم چې تاسو پاڼ خوښي هغه به تاسو دلته نه سلیکټ کړئ. دینه بعد به تاسو لاړ شئ ان انیمیشن لا او تاسو به د دې ټیکسټ ان انیمیشن دلته کې ورکئ. انټر سلایډ ډاون تاسو به دلته نه سلیکټ کړئ. بیا ولاړ شئ آوټ انیمیشن ته او دلته نه به تاسو سلیکټ کړئ انټر سلایډ آف. دینه بعد به تاسو په خپل لوګو باندې کلیک کړئ او دې ته به انیمیشن ورکئ. ان انیمیشن باندې به تاسو کلیک کړئ او لاړ به شئ پاپ آوټورډ انیمیشن به تاسو دې ته ورکئ او د دې سایز به برابر کړئ. بیا ولاړ شئ آوټ انیمیشن لا او دلته کې به تاسو سلیکټ کړئ سنیپ اپ انیمیشن. دا به یو ځل مونږ چیک کو او پلی وکړو دلته نه. دینه بعد به تاسو د دې ویډیو د سٹارټینګ پوزیشن ته راشئ او دلته کې چې د ټایپینګ د اواز کم کیږي د هغې نه مخکې به تاسو دا ویډیو دلته کې پاوز کړئ. څنګه چې تاسو د خپل ویډیو پاوز کړئ لاړ به شئ لیر ته او ټیکسټ باندې به کلیک کړئ او دلته کې به تاسو د خپل چینل نیم ورکړئ. بیا به تاسو د دې کلر بلیک واخلئ او دا سایز به د دې ټیکسټ برابر کړئ دلته نه. څنګه چې تاسو دا سایز دې کې برابر کړئ نو بیا به تاسو لاړ شئ دلته نه به تاسو پاڼ سیټ کړئ چې کوم پاڼ ستاسو خوښي هغه به تاسو دلته نه اوکې کړئ. څنګه چې تاسو پاڼ ټوکې کړئ نو بیا به راشئ ان انیمیشن لا او دلته کې به ورکړئ لیټر بای لیټر انیمیشن به تاسو دلته نه اوکې کړئ. بیا به لاړ شئ آوټ انیمیشن لا او تاسو به لاړ شئ وایپ لیفټ انیمیشن به تاسو دلته نه اوکې کړئ. دا زمونږ انټرو تیاره شوه. یو ځل به مونږ دلته نه پلی کو. دلته نه ما پلی کا. د دې ټیکسټ دا سایز نه دی دا به تاسو د لوګو مطابق برابر کړئ او بیا لاړ شئ په دې شیر بټن باندې به کلیک کړئ او خپل ویډیو به تاسو دلته نه ایکسپورټ کړئ او سیو به کړئ. بس دغه به زموږ د انټرو والا ویډیو. که چېرې تاسو ته زموږ د انټرو والا دا ویډیو خوښه شوې وي نو نورو ملګرو سره یې شیر کړئ او په دعا کې مو یاد ساتئ. د لوی الله په امان.